بسم الله الرحمن الرحيم. ملګرو رزو مخ کې چې کله د ډاکټر افیا صدیقی خور فوزیا صدیقی او سینټر مشتاق په امریکا کې په جیل کې افیا صدیقی سره ملاقات وکړ، نو د هغې د وجې نه یو غیرې ته بیا په پاکستان کې خصوصا او میډیا کې دا خبره مخې ته راغله او ډېر زیات هلکانو طالب علما چې دي نه هغوی دا تپوس کوي چې د افیا صدیقی څوک وه، څوک ده، او دا کله ګرفتار شوې ده، چا ګرفتار کړې وه، که چېرې پاکستان ګرفتار کړي نه امریکې لهیې ولې ورکړې ده، د امریکې تر جیله څنګه ورسېده، امریکا کې په دې چې کیس ورسېده نو څه الزامات دي، سزا به څومره ختلې ده، او آیا دا به چېرته رازاده شي. دې سره سره دام یو خبره ده چې آیا د پاکستان د حکومتونو لخوا چېرې دا کوشش شوې ده چې افیا صدیقی د امریکې نه رازاده کړي، ریلیز کړي، او د دې خبرې نه به جوړېږي څه مستقبل یې څه دی. نو په دې ویډیو کې در سره دا خبرې شریکوم. ګورئ، لومړی خبره دا ده چې په 1972 کې، یعنې 1972 کې، افیا صدیقی په کراچۍ کې په یو مډل کلاس فیملی کې پیدا شوه. پلار یې تعلیم یافته و، ډاکټر و. افیا صدیقی خپل د سکول په سبق کې ډېره قابله وه، او ویلی شي چې د ایم آی ټی چې د دنیا په ټاپ رینکینګ یونیورسټو کې ده د امریکې، په هغې کې په سکالرشپ باندې اډمیشن وشو او هلته کې لاړه. افیا صدیقی د 1990 د آی آی په اوایلو کې امریکې ته شفت شوې وه، بیا یې هلته کې ګریجویشن وکړو، د هغې نه پسې پی ایچ ڈی کې ایڈمیشن وکړو. په دغه دوران کې په 1995 کې، 1995 کې، افیا صدیقی د پاکستان ځوان امجد خانی نوم و چې اغستی واده وکړو، بیا درې واړه واله خدای پاک موږ ورکړو وخت په وخت باندې. نو په 2001 کې چې کله د 9/11 اټیک هلته په امریکا کې وشو، نو په دغه وخت کې هم دی هلته کې په امریکا کې وو. د 9/11 د اټیک نه سره ځي څه وخت پس دی پاکستان ته راغلل، او بیا د هغې نه پس افیا صدیقی بیا هم یو غیرې ته امریکې ته لاړه، د جاب دپاره تللې وه، خو څو ورځې پس بیا پاکستان ته واپس راغله. 2003 کې د دې د دواړو د یو بل نه بیا طلاق وشو. نو اوس په دغه 2003 کې افیا صدیقی په کراچۍ کې خپلو درې وړو ماشومانو سره د یو ځای نه بل ځای ته تلله، چې په لاره کې اغوا کړې شوه. نو چې اغوا کړې شوه، نو بیا دا بالکل د منظر عام نه غایبه شوه، او 15 کاله چې کوم دی نه دا غایبه وه 2008 پورې. نو اوس خو اکثر د ډیرو زیاتو ذرایعو نه د دې خبرې تصدیق شوې ده چې دا اغوا شوې وه. نو دا د پاکستان انټلیجنس ایجنسۍ اوچته کړې وه. تاسو ته دا یاد وي چې مشرف په خپل کتاب ان د لاین آف فایر کې په خپله د دې خبرې اعتراف کړی دی چې ما 1500 کسانو چې امریکې ته وانډې نومانی ولیدي، یوه ما امریکې نه ورکړې دي. خو ابتباد کمیشن چې جسټس جاوید اقبال د دې سربرایي کوله، هغې په خپل تحقیق کې دا خبره مخې ته راوستې ده چې مشرف 1500 نه بلکې 4000 کسان امریکې نه ورکړې دي. نو ویلی شي چې په دې کې یو د افیا صدیقی هم وه، خو اوس د امریکې د خوا نه کومه خبره چې جوړه ده، هغه څنګه ده؟ هغه داسې ده چې دا مشرف نه دي ولې. نو هغې وایي چې دا چېرته روپوه شوه او خپل ماشومانو سره چېرته پټه وه. په 2008 کې دا په غزنی کې صحیح شوه، او چې کله دا په غزنی کې صحیح شوه، نو دا په افغانستان پولیس ګرفتار کړه، او هغې چې ګرفتار کړه، هغې بیا چې ډېره خودکش حملې کوشش کو، او یا یې چې ډېره خودکش حملې نه بلکې د فایرنګ کوشش کو، نو هغې ګرفتار کړه. بیا یې امریکې ته هغې هینډ اوور کړه. چې هغې امریکې ته هینډ اوور کړه، نو په دغه وخت کې د امریکې د طرف نه بیا په 2010 کې چې کله دا هلته کې هغه کیس چلېده په عدالت کې، نو په عدالت کې پکې دا یوه د کهانه یو موړ هم هغې مخې ته راوستو چې په کومه ورځ باندې دار افغانستان پولیسو په 2008 کې امریکې ته حواله کوله. نو په حال کې کمره چې کومه وه، حال چې کومه وه، دی په هغې کې دی سره اتشي اسلحه وه، او په هغه اسلحه باندې دی فایرنګ وکړو د امریکې په فوجیانو باندې، خو څوک ونه لګېدل. نو په دغه وخت کې یو کس چې دی نو هغه چې فایرنګ وکړو، نو دا افیا صدیقی په هغې باندې ولګېده په یو ګولای باندې، او چې دا ولګېده دا زخمي شوه. بیا مونږ هسپتال ته دا هلته نه وړه، او بیا د هسپتال نه پس چې کله دا لږه ښه شوه، نو بیا دی امریکې ته مونږ راوسته. نو بیا هغې کیس شروع شوه. اوس دغه یوه خبره چې کله ده د افیا صدیقی د طرف نه چې کوم وکله و، نو هغې په عدالت کې دا یوه خبره وی چې دا بالکل دروغ ده. څنګه دروغ ده؟ هغوی دلایلو کې څه ووي؟ هغوی دلایلو کې دا ووي چې ګورئ، د ټولو لومړی خبره خو دا ده چې اغدي سره کومه اسلحه وه، تماچه وه، یا هر څه چې وو، نو په هغې باندې د افیا صدیقی فنګر پرنټس مونږ راړی. د فنګر پرنټس فینو د چې نوم یو خو دا خبره دي ځای دروغ ثابتېږي. دویمه کومه خبره ده، هغه دا ده چې دا نه ګواهان چې هغې هلته کې په عدالت کې ګواهي کړې وه چې دی فایر کړی دی په دغه ورځ باندې، نو دې نه ګواهانو نه چې کله هغې جدا جدا تپوس کو، نه نوم واړو ګواهانو په بیان کې اختلاف مخې ته راغی. نو رښتیا خو یو وي که نه، دروغ بدلېږي، دا بدلېږي، دا اختلاف چې کوم دی نه وکلا ووي چې دا په دې وجه باندې دروغ ده. اختلاف په څه باندې مخې ته راغلی؟ دی چې دا تپوس کو چې په دغه ورځ باندې په کمره کې څو کسان وو، نه هر یو جدا جدا دغه کړل. بل دی چې دا تپوس کو چې دغه ټایم چې کله افیا صدیقی فایر وو، نه افیا صدیقی ولاړه وه
ناستوا څنګه حلګې باندې دی پایره وو بل طرف ته د افیا صدیقی د خاندان ولو دا ویناله چې پنځه کاله د 2003 نوارې تر 2008 پورې افیا صدیقی هیڅ چرته پوښ نه وا بلکې دا په دغه وخت کې لګندې نو د پاکستان انټيليجنس ایجنسی گرفتار کړی دا او بی آی افغانستان امریکای له ورته نه غیږه کا ډایریکټ امریکای له بول نه تلا بلکې دا په بګرام ایربیس ته بوتله او الته بجیل خانه کې دا کې وو د پنځه کاله دی د امریکای په کېد کې په افغانستان کې ډیر ګړی دي او پنځه کاله په دې باندې دومره تشدد شوی دی دا وهل ټکوري دي سره کړی دي چې دا ذهني بیمار شوی دا او په پنځه کاله پس په 2008 کې بیا د خبري مخې ته راوستو یو بیرته بیا لګره مخې ته راوستو لپاره یو دغه ډرامه او دغه دروغ جوړ کړی دا د غیر کناره فروری 2010 کې په افیا صدیقی باندې په امریکا کې فردي جرم عاید شو او د دې نه لږ وخت پس بیا د عدالت په یو پیشای کې په تاریخ کې عدالت په دې باندې دا چې ټول کیسونو الزاماتو الزامات څه دي یو چې په دغه ورځ باندې دا کوم فایرنګ کړی دی نو څوک لګېدلی دي قتل شوي خو نه دي او د دې نه مخکې په دغه غزنی کې په پولیس سټېشن کې دی د امریکې په فوجي باندې د هغې د قتلولو کوشش کړی نو دا د قتل د کوششونو چې دي کوم کړي دي نه په دغه الزاماتو د وجې نه دي سره چې دا کومه آتشي اسلحه وه د دې د وجې نه په دې باندې شپږ دیا کاله کې ختم دی په دغه ورځ باندې په کوم ورځ باندې چې عدالت کې جج افیا صدیقی تا دا خپل کې د سزا ووله نه افیا صدیقی لا دا اختیار ورکړی شو چې کچري ته د دې فیصلې خلاف اپیل کې نه ته اپیل وکړه د افیا صدیقی د خوا دا وینا ما چې زه هیڅ چرته مبیل نه کومه او زه اپیل خپل خدای ته کومه بس هغه به مالی انصاف راکړي دوی مې کومه خبره وانه غدا و چې افیا صدیقی ویچ دا فیصله چې دا نه دا نه برکی فیصله نه بلکې د اسرائیل نه راغلی دا او درې مې کومه خبره وکړه نه غي دا وکړه چې په پاکستان کې عوامو ته دا اپیل کوم چې پوره وروځي زما په حق کې کوم نه مظاهره کولو د ضرورت نشته چې ځکه چې خپل احتجاج نه کوم مستاسو احتجاج ته هم هیڅ ضرورت نشته خو د پاکستان کې سپیسیفیکلی او په مسلم ورلد کې جنرالي په د افیا صدیقی دا چې کوم کیسو شو کوم سزا او خدای نه بدی باندې ډیر د غم او غصې اظهار شو ډیر غټه مظاهره او په پاکستان کې نو اوس د وخت په وخت باندې چې کوم ملټنت ارګنایزیشنز دي طالبانو یا د طالبانو نه علاوه په دایش پوری دا شیوی دی چې هغه لکه د مغرب او یا د امریکای کسان را نیولې دي او د امریکای نه دا ډیماند کړي دی چې دای موږ پرې تاسو تاسو افیا صدیقی لري هغه نو امریکا به دې نه دی یاره شي ځکه کدی یاره شي او نو پریا شي به وا خو وخت وخت باندې داسې هم شي دی چې یو څه رضا ګیلانی چې کړه وزیر اعظم وخت وخت باندې د هر یو حکومت د خوانه فوزیا صدیقی د افیا صدیقی دغه مخور ده نه دا ویل شي دی چې موږ خپل کوشش کوو امریکای دا ویل شي دی او اپیل ورته هم شوی دی خو دې سنسیر نه دی سنسیر او اخلاص به نشته کې نه دی مخلصانه کوشش وکړي چې افیا صدیقی د آزادګي ځکه چې د دې سنسیر بین په 2011 کې چې کلارې منډي وسو دلته کې کسانو وشتل او هغه د پاکستان کې تلاړ نه ته غټې یو خم او کوا چې د منډي وسو بدل کې افیا صدیقی د آزاد شوی وو اوس په اخر کې دا یو سوال به دقیق چې آیا افیا صدیقی به د دغه جیل نه آزاد شي او کنه نو په داسې حالات کې ممکن کې دی شي کچره د امریکای پاکستان ته ډیر غټ ضرورت راغی او د هغه ګډ ویل لپاره د افیا صدیقی د آزادۍ کې داسې دی شي او کچره نه یو راته څنګه اوس د امریکای په دی خطه کې د پاکستان کې انټرست ورو خدمت کې قدم شوی دی نو په داسې حال کې د هغه د علتنا خوش کېدل او ریلیز کېدل لاړی زیاته ګرانه خبره ښکاری کړه ویډیو کنکلوژن دا لري چې آی آر جی په افیا صدیقی باندې کوم الزامات دي او د دې به القاعده ګرل وی نو دا حقیقت دی او حقیقت نه دی نو په دې باره کوم معاشره په دوه ډول کې تقسیم لري یو طرف ته خلک وایي چې او بالکل د دې القاعده سره لینک سو ځکه چې د دې د عمومي خاوند د انتقال نه پس چې په 2003 کې هغه وفات شو د دې دوی کوم الګ سره واده کړو نه عمار بلوچو او هغه په 9/11 په انسیډنت کې چې کوم سړی شامل وو خالد شیخ نه دغه خوایو او دې سره په دغه القاعده کې قوم دا ګر په امریکا کې وانه دی با او د مجاهدینو د مارا جګه وا فلسطین کې او په بوسنیا کې او په افغانستان کې د مجاهدینو د مارا دی چاندې کړی کنه نو دا آر خلک چې کوم خلک وایي چې د افیا صدیقی القاعده سره لینک سونه غیدا د لایل پیش کړي او دی ویډیو کې تر دې دمه پورې بل ویډیو کې به بل موضوع سره راشو دا نه پامه.